سلامونه لندن کې د بی بی سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت خرغلی نننې خبرونه کوم د پاکستان پرونی لویدل الوته کې د مړیو پیژندنې بهیر روان دی او پی آی ای وای د معلوماتو ثبتولو آلی هم موندلې او ستاسو غږ نننې خبرونه کې پر دې خبرې کوو چې ټولنه کې د معلولانو حقونه څومره خوندي او څومره ورسره واله او ښه چلند کیږي جوړ په خیر خبرونه کې ستاسو غږ ته ورسته ورزو پایل کې هم یو څو خبري مطالب راخلو د پاکستان پی آی ای پرونی لویدل الوتکه د مړیو پیژندنې بهیر روان دی دغه الوتکه چې له چترال له اسلام آباد ته پر لار وه پرون د خبر پښتونخوا حویلیا سیمه کې ولوده او اته څلوېښت تنه سپرلی ټول پکې مړه شول پی آی ای ویلي الوتکه کې د معلوماتو ثبتولو آلی موندلې او د لامل روښانولو څېړنې هم روانه ده خدای نور ناصر پرې له اسلام آباده نور حال راکوي د پښتونخوا په حویلیا سیمه کې پرون مازیګر د لویدلې پاکستانی الوتکه ټول مسافر وجل سوی دی د پاکستان د هوایي شرکت د چارواکو په خبره په دغه الوتکه کې ټول اته څلوېښت کسان سپارو او ټول وجل سوی دی د شپې ناوخته د چارواکو په خبره د پیښې له ځای څخه د دغو کسانو مړي د ایبټ آباد ښار ته استول سوي وو د ایبټ آباد یوه روغتون ته او نن سهار بیا له ایبټ آباد روغتون څخه د دغو کسانو مړي د هلیکوپټر له لارې اسلام آباد ته راوړل سو او په اسلام آباد کې بیا د پیمز روغتون ډاکټران وایي چې په دغو اته څلوېښتو کسانو کې دا چې د ټولو مړي سوځل سوي دي سکاره سوي دي او پیژندګلوي نه کیږي نو د ډي ان اې تر معاینې وروسته به بیا پیژندګلوي کیږي او تر اوسه پورې د دغه یاد روغتون د ډاکټرانو په خبره د شپږو کسانو پیژندګلوي سوي ده او د هغوی مړي خپلو خپلوانو ته یا خپلو کورنیو ته سپارلې دي او د پاتې دو څلوېښتو کسانو به تر ډي ان اې معاینې وروسته پیژندګلوي کیږي او تر هغه وروسته به کورنیو ته وسپارل سي تر کومه ځایه چې د دې د خبره ده چې واکې ولی همدال وتکه ولی ودا لکه چې پرون موږ ویل او پرون راسي د پاکستان د هوایي شرکت چارواکي وایي چې لومړنۍ یو پلوټونو دا سي ښکاری چې دغه الوتکه یبه انجن کار پرې شي وو او له همدې عمل لیدل ده خو د دوی په دغه چارواکي په خبره تر اوسه پر دوی لا هم په دې اخته دي چې دغه مړي خپل خپلوانو ته وسپاري او تر هغه وروسته بیا د پلوټنه کوي چې واکې د دې تر ټولو لوی لامل یا علت څه وو چې دغه الوتکه ولی ودا خدای نور ناصر او اسلام آباد کې د پاکستان د لوی دل الوتکه د قربانیانو او د مړو پیژندل په اړه حال راکو کولای په همدې اړه نور معلومات ولولې یو ګوري زمونږ په پانه ته ورتل شي بي بي سي پښتو ټکی کام ته نن بي بي سي د سلو خزو په لړۍ کې پر ویکیپیډیا د خزو ژوند لیکونو د زیاتولو یو غونډه جوړه کړې و په دې غونډه کې دلته لندن او د کابل په ګډون د بي بي سي په نورو نړیوالو دفترونو کې هم مېرمنې رابلل شوې دوی ته لارښوونه کوي چې څه ډول پر ویکیپیډیا د یو چا ژوند لیک ور اضافه کړي ثنا صاحب هم د اوس را سره د سټوډیو کې خرغلې د فعالیت څه ډول فعالیت وو فعالیت لمړی به درته وایم چې ولې دا کار کیږي بیا درته وایم چې څه مو وکړل هدف دا دی چې په انټرنیټ په ټولیزه توګه او په ویکیپیډیا په ځانګړې توګه چې نو ویکیپیډیا یو رضاکاره ټولنه ده د خوځو شتون بيخي کم دی خځې په کلیګي دي بي بي سي غواړي چې په دې ډول نورې خځې وهڅې چې راولاړ شي او د خپل ټولنې د مطرح خوځو په اړه لیکنی وکړي چې کڅوک ورزي ویکیپیډیا ته سرچ کوي لټوي نو یو څه پیدا کړل شي چې تاسو په ټولنې کې څوک مطرح دي مونږ چې ورغلو سهارې مونږ ته سهار په لاس بجو دا غونډه پیل شوه یو لاستقي ورکشاپ راکو بیا راتویل چې څه ډول هر انسان هر کس چې لک انټرنیټ ته لاسرسي کولای شي کولای شي پر ویکیپیډیا باندې یو ایډیټر شي او یو لیکنه وکړي نو لاستقي درته خي چې څه ډول ته خپل اکاونټ جوړي او څه ډول ورزي دی او چا په اړه یو لیکنه کوي او څه ډول سپتي او خبري چې نور خلک بیا مرسته سره وکړي او اصلاحي کوي نو دا ډول د ټولو ورځ روانه ده تر مسخین پورې هم خزرازي او په دې ډول نمړې زده کوي او بیا ځي په کمپیوټر کې نیو خپلې کاري دا به د دې لارې په څیر څه په هواي کې چې زه وکړی شي د 10 دکړي چې څنګه خپل ژوند لیکونه یا د نور خزو ژوند لیکونه ویکیپیډیا ته ورواشي او په همدغه لند ورکشاپ کې اندس درته خي چې څه ډول تاسو ورزي او کاروي شي ویکیپیډیا څه ډول کاروي په دې له تاریخ او صحت څخه دا چې ګوندي په دې شکل به خزي وه هڅيږي او راولاړي بشي د خپل ټولنې په اړه لیکنی وکړي نه یوازې د خزو په اړه بلکې د خپل ټولنې د هغو برخو په اړه چې له خزو سره ډېر رابطه لري نو دوی به لیکنی وکړي او نور به موږ به ته استفاده وکړل شو مننه ډیر زیاته سانا صفای وا او د بی بی سی د سلو خزو پاره را سره خبرې کولې خبرونه کې اوسو نورلند خبرونه هم راخلو
یو جګپړی روسای چارواکی وای مسکو له امریکا سره د سوریې کلابند حالب کې دوربند پر سر یو جوړجاړی ته نږدې شوی دی. د روسیې د بهرنیو چارو مرستیال وزیر سرګی ریابکو ویلي د مسکو او واشنگتن ترمنځ خورا زیاتې خبرې شوي، خو ویلي دي ډېرې تمې باید نه وي. د تیرو څو ورځو کې د سوریې حکومتي ځواکونو حالب کې چټک پرمختګ کړی دی. ګاونډي عراق کې بیا د سوریې له پولې سره څیرمه د اسلامي دولت تر ولکې لاندې القائم ښارګوټي کې هوایي بمبارۍ له شپېتو زیات کسان وژلي دي. عیني شاهدان وایي نامعلومو الوتکو پرون چهارشنبه له غرمې وروسته د القائم مرکزي برخې په نښه کړې. دغه ښار د پلازمینې بغداد شمال لویدیځ 300 کیلومتره کې دی. یوه طبي کارکوونکي ویلي د قربانیانو ترمنځ یې 19 ماشومان او 12 ښځې وې. د عراق پوځ او حکومت لا په دې اړه څه نه دي ویلي. د امریکا ټاکل شوی ولسمشر ډونالډ ټرمپ د چاپیریال ساتنې ادارې مشرۍ لپاره د اوکلاهوما لوی سرنوال سکاټ پریویټ د نومولو وړاندیز کړی دی. ښاغلی پریویټ د تیلو او غازو صنعت نږدې ملګری ګڼل کېږي او د اقلیم په اړه د ولسمشر اوباما روښانه مخالف دی. د ولسمشرۍ لپاره پخواني کاندید برني ساندرز د ښاغلي ټرمپ غوراوی خواشینونکی او خطرناک ګام بللی دی. پروانه کې د لوبو سپورت خبرونه هم راخلو. کرکټ کې انګلستان ممبای کې د هند پر وړاندې د څلورمې ټیسټ لوبې پر لومړۍ ورځ لوبه کوي. منډې جوړونکي کیتن جننګز خپلې لومړۍ لوبه کې سلیزه وکړه چې انګلستان ورسره د چایو تر دمې پورې د دوو لوبغاړو په سوځېدو 169 منډې کړې وې. دای وروسته له هغه لوبډلې ته وروبلل شو چې حاسب حمید د ریمه ټیسټ لوبه کې ټپي شو. پر همدې مهال لوبڅاری پاول رافایل وروسته له هغه له لوبې وتلو ته اړ شو چې پرسر پتو پولګید. فوټبال کې د ټوټنام روزونکي موریشو پوچتینو وای لوبډلې د لندن ويمبلي کې د اروپا تلانو لیگ لوبه لګټل ورسته اوس خپل رښتینی ورته اخی. ټوټنام سی اس کی مسکاو ته دریو ماته ورکړ چې ورسره د اروپا لیگ ته هم لارو مونده. پراندی محل د لستر سیټي روزونکي کلاودیو رانیری د پورتو پر وړاندې د پنځه صفر ماتې پړه ومنله، خو وی ویل ځینو لوبغاړي د ښې لوبې فرصت له لاسه ورکړی و. نړۍ دا وخت خپرونه ګورئ. اوس هم له ژمنې سره سم ستاسې غږ خپرونې وار دی. د ځینو شمیرو له مخې افغانستان کې شاوخوا 3 میلیون معلولان دي چې له بېلابېلو بدني نیمګړتیاو کړیږي. د دوی نیم یې د کار او بوختیا په عمر کې دي، خو ډېر کم شمیر یې له کاري فرصتونو برخمن دي. په داسې حال کې چې ډېر معلولان د افغانستان اوسني حالت کې نه د کار او بوختیا له فرصتونو بې برخې دي. پاکستان کې هم د معلولانو شمیر نږدې 3.5 میلیون ته رسیږي. افغانستان کې د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او معلولانو وزارت دی، خو پاکستان کې بیا له شاوخوا 200 نه حکومتي ادارې دي چې د معلولانو لپاره کار کوي. ستاسې غږ نننۍ خپرونه کې پر همدې خبرې کوو چې ټولنه کې د معلولانو حقونه څومره خوندي او څومره ورسره وړ او ښه چلند کېږي. ستاسې نظرونه به راخلو پر ټلیفون او د انټرنیټ له لارې به درسره خواله کوو. نو هیله ده راسره اوسئ. پیل کې هم راځئ ستاسې یو څو نظرونو ته غوږ شو. په ټولنه کې معلولین سره سم چلند نه کیږي. اواز ما په نظر دا د فاميلي تربیه ده باندې اړه لري، ځکه چې فامیل کې هغه ته دا نه دی ویل شوی چې یو معلول یا یو مجبور انسان سره سره کم چلند وکړي. نو هغه ته دا نه دی ویل شوی چې هغه سره باید تل ښه چلند وکړي ترڅو چې هغه د دې احساس ونه کړي چې هغه معلول دي او یا مایوب دي. متاسفانه بدبخت توګه د موږ ټولنه ډېر ټولنه ده چې معلولین سره غم خلک دي سره هیڅ حکومت همکاري نه کیږي او داسې خراب چلند کوي چې هغه سوی دا احساس کوي چې هغه مایوب دي او معلول دي. او کنه موږ اسلام کې راغلی ده چې باید خلک سره مرسته همکاري وشي چې دا احساس موږ ورته ورنه کړو، ځکه چې دا هغه شی چې د انسان خپل پلاس کې نه ده او دا خدای تعالی له الله تعالی له طرف نه داسې شوی دي او باید ورسره ارجو کې کومک وشي، مرسته وشي. نو د دې نظرونو خو موارد لکه مخکې مو چې وویل پاکستان کې د معلولانو د چارو په اړه بیلابېلې نا دولتي ادارې کار کوي. خبر پاکستانخوا کې راځي له و داسې معلول سره خبرې وکړو چې پوهنتون کې پی ایچ ډی یا دکترا کوي. ګلزمین عمل ملکان پوهنتون کې استاد هم دی. نو عمل صاحب، خبرونه تکرار غلې ټولنه کې چې تاسو پکې اوسئ د معلولانو حقونه څومره خوندي ګوري. السلام علیکم. زمونږ په ټولنه کې څنګه تاسو د افغانستان باره کې رپورټ ورکو هم آلموسټ دغه سچویشن دغه حالت ده. د مزدورانو چې کوم حقونه دي نو هغه
په حکومتي سطح باندې هوي لیکي ډېر چې اقدامات کیږي او دا غيستون دي هلكي کی خو دغه صرف د ډېر هدا پورې سیاسي بیان بازيان دي د کم هدا پورې چې دا کم نان ګورنمنټل اورګانایزیشنز دي یا ان جی اوز دي نو دی د کافي هدا پورې دي اقدامات کوي او دی د خلک په خپل خپو د درولو کوششونه کوي یو خبره خو دی امدغه د حکومت نه هلي دي د ان جی اوز یا نه دولتي حکومتي ادارو نه هلي دي خلک په ټولنه کې چې تاسو اوسېږئ د خلکو چلند څومره د معذور یا معلول کسانو سره مرستندوی غنی ولې دا چې کوم دی کنه د خلکو چلند یا د ټولنې چې کوم رویې دي نو هغه ویری کوي بدلیږي را بدلیږي هغه په دې باندې دغه انحصاري چې د دې معلول خپل پوزیشن سره دی ګوري کنه دا معلول ک خپل معاش ګټلې شي په معاشري ته څه کنټریبیوشن کولې شي نو بیا د معاشري رویه بالکل بدلی هغه د یو عام انسان په تور باندې دا غیر سلوک کیږي خو کچري دا معذور سره دا په معاشري باندې ډیپندنتي په خپل کور والا باندې ډیپندنتي نو بیا د معاشري رویه بالکل بدلی دا غیر رویه چې کوم دی نو بیا منفی اغه مثبت نه نو خطر قدا دا خبره دا چې مونږه دا مزوران چې کوم دي دولت تعلیم ورکو دي په خپل خپل ودرېږي نو بیا مونږه د معاشري نه بغیل نه کوځي چې د معاشري رویه اغه ایون د خپل کوروال رویه هم چې کله یو سړی ګټ کول شي کور تراولې شي نو دا اغه خپل دا کوروال رویه هم بدلېږي او دغه شان په معاشري کې هم دی او ته وقار او عزت دا شان ملاويږي بیا په ټولنه او معاشره کې دوی ته وقار او عزت په کار او په ګټو ټو باندې ملويږي او ورته پیدا کی نو ل پېښور د مننه کوو پېښور زو مزار شریف ته الله هغه ځای را سره تجدید خرم پر ټلیفون را سره ملګری شوی دی نو مننه دای په خپل پسترګو څنوي نه خو مدني کارونه کوي او یو مجله هم چلوي د خلکو چلن ستاسو سره په ټولنه کې چې اوسېږي څنګه احساسوي څه ډول دی مننه سلام تاسو ته همدار لیدونکو ته په ټولنه کې لمخ سره ډیره خراب یکیږي او هر هغه ټولنه کې چې علم وي او هر هغه څوک چې خوځي ته زی یا هم پونتون ته زی هغه پر انساني ارزښتونو باندې پویږي د انسان پر ارزښت باندې پویږي لکه څنګه چې مخکې یو خور ویل چې دا یو د خدای پاک له جانبه یو کار دی خدای پاک یو انسان تصور کوي او یو هم ستراخ دی نو شخصا په بلخ کې یعنی په ځانګړي ډول بلخ کې زه بیت وایم چې لمونږ سره ډیره خره وکیږي اصلا مخکې مونږ د موګه مخکې د پېښور نه د یو معلول خبره اوریدې چې د یو پېښټیم کوي د ویل چې ک معلول او معذور په ټولنه کې د ګټې وټې نه ور سره نوړه چلن کوي دا ساده حالت تاسو احساس کوي مننه ګران لا خو تر دې د ما موږ له دې یو چیش سره میاستو مخته چې موږ دې هغه مخ کې نه موږ ګټ وټ نه وکړي موږ سي خراب یې کېدله او دا چې اوس تاسو اشاره مرته وکړه یادونه وکړه اوس موږ په بلخ کې ولیز هم لرو فرهنګي اسکو مدني فعالین میاستو نو د خلکو رمننه تجدین خرم له مزار شریف را سره خبرې کولې ستاسو غخ پرونه کې را سره ملګری ستاسو دی خبرونه کې نن پر دې خبرې کوي چې ټولنه کې د مالورانه حقونو څومره خوندې او څومره وسره وړاو چلن کې اوس هم لګ دمه چې رسنۍ ګو بیا هم له تاسو سره خبرې کوو نو را سره اوسې تاسو هغه پرونه ته بیا هم ستړي ماشي نن پکې پر دې خبرې کوو چې ټولنه کې د معلولانو معذورانو حقونه څومره خوندي او څومره ورسره وړ او ښه چلن کوي تاسو سره بیا هم په ټلیفون او بلابلو لار خواله کوو خو راځي بیا هم د ځای کې تاسو یو څو نظرونه راوخلو چې په ټولنه کې معلولین هم د نورو انسانانو په توګه باندې د ژوند کولو حق لري او همدارنګه د دې د درو مهمو طبقو څخه چې هغه ځوانان دي په ټولنه کې شذینه دي او درې مبرخه چم کېدل ایسي معلولین دي د یو داسې بشري قوه ده چې د دې امکانات د دې سرسته چې د هم په ټولنه کې د نورو انسانانو غونډې تغیرات راولي دا بدبختانه په افغانستان کې د څو لسیزو د جنگ په خاطر باندې په افغانستان کې زیات برخه معلولین هم لرو او بیا تر ټولو مهمه خبره دا ده چې هغه معلولین ته تر اوسه پر هیڅ نه پاملرنه نه ده سوې یا هم که پاملرنه سوې ده داسې کسانو لخوا څخه ورته ورکول سوې ده چې هغه خپله د دې حق رسولو کې پاتې راغلي دي نو د دې ورستام د دې امکانات ستا
چې دولت د دې لپاره یو څه دقیق ستراتیژي جوړه کړي او هغه ستراتیژي پر اساس کې د انسانان ورته تعین کړي چې هغه په فساد باندې ککړ نه وي. دا هغوی خبرې چې افغانستان جنگ ځپلې سیمه ده، ولته ځکه مالولان او مزوران ته پاملرنه نه کوي. پښتونخوا کې حالت هم همداسې و، خو دلته په اروپا کې بیا خلکو او ټولنې منځ کې مالولان څه حال لري، څنګه چلند ورسره کوي؟ رضی له یوسف هوتک وورو، دی هم په افغانستان کې ژوند کړی او هم دلته په لندن کې اوسي. ښاغلی هوتک، ستاسو مننه کوو چې خبرونه کې راسره یې. نو تاسو راته وایئ چې دلته په لندن کې خلک له مالولان سره څه ډول چلند کوي؟ نومره ستو تاسو ټول دن کوته دلته مولانا سره نسبت افغانستان ته ډیر ښه شاله کیږي. دوی تل تازه ته خاص حقوق ورته ځانګړي کړی دی، دوی سره شم راسته کیږي. دوی لپاره مثلا د مکتب کې، په پانتون کې، په ټول ځای کې ورته هر امکانات برابر دي. دوی ته معاشونه ورکول کیږي. دوی ته موظف کسان دي چې دوی ته مرسته کوي، اته کوم معلول چې هغه خبرې نسی کولای، غوی ته ترجمانان راغوړي چې غته مثلا ساين لنګويچ وایي، غوی وسره مرسته کوي او غوی هر تفرید هر چیرې بي دوی لپاره ډیره پاملرنه ورته کیږي او د کورنۍ سره ورته مرسته کیږي. خاص ځانګړي کور ورته ورکول کیږي، یا ته برقی یا ویل چې چوکي چې دی غوی ورته ورکي. یعنی دلته ورته د دلته ورته مثلا تبعیض دوی لپاره نه، سدوی پر چیرته حقوق لري او احترام ورته ډیر کیږي او د حکومت پاملرنه ډیره زیاته ورته ده. بدبختانه په افغانستان کې دی خلکو سره شخ چلن نه کیږي، دوی لپاره خخي زمينه نه دی مسايده شوی. مننه ډیره زیاته یوسف هوتاکو. په لندن کې د همدې ځای په اړه خپل نظر سره چکاو، مخکې مو په افغانستان کې د مالولان د شمیر یادونه کوله. یو سل او لس زره وای چې د جګړو له امله معلول شوي، له حکومت سره ثبتي. دوی وایي د ځینو نیوکه داره چې د مالولانو حقونو خوندي نه دي. د همدغو نیوکو د ځواب لپاره د کار ټولنیزو او مالولانو چارو وزارت مطبوعاتي سلاکار عبدالفتاح احمد زئی را سره په ټلیفون دی. نو احمد زئی صاحب، خبرونه ته ښه راغلی. نیوکه ډیر وشو چې افغانستان کې خور، یعنی ګواکې نه د حکومت او نه هم د خلکو لخوا مولولان او مزوران ته پام کیږي، ستاسو ځواب څه دی؟ زه په خپل وخت کې له مونږ ورته له تاسو او تاسو ټول خلکونو د دې ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ورسره د زبې د تاسو د دې په کې کار به دوی نه چې د دې څخه پوهیږي چې افغانستان لري او خو دې چې ډیرو په ټول اسیزو کې ډیرو جنگ جګړو ځخلې دي او اوس مهال هم د دغو ناخوالو د بدو چاودنو او د ځینو بدونو غږونه تاسو اورئ. دا خپل مستقیمه ناغیز لري چې وزیر ته هر چاودنه مختزان سره بد منفي پدیدې بتلی دي. ته موږ شهیدان د ځینو شهیدانو ځینو د معلولینو نو په مګا اساس باندې دغه تبصیر د جګړې په واسطه کې اوس مهال روانه ده. وزیر د تاسو او تاسو په لټه ځان پرې دي. نو زه په لومړي قدم کې لکه چې په دې په واسطه کې دا خو تر دې لپاره نیوکه پر تاسو، یعنی پر حکومت د دې چې ګوکې د مالولانو لاس نیوای نه کیږي. یعنی تریر په نیوکه پر تاسو د دولتي ادارو باندې ستاسو په وزارت چې د مالولانو لپاره تاسو باید خدمت وړاندې کوي، ګواکه هغه لاس نیوای چې په کار دی په افغان ټولنه کې دغه لاس نیوای نه کی، ستاسو ځواب څه دی؟ پټیر چې په څن څه ستاسو دغه خبر زه د پټیر کلاکو ته کوم راځوي سما سبي چې افغانستان تاسو کې د سیو ګوري، یعنی اڅو کلندر چې یعنی خپل نیوی او قراو ته قدم چټ کړی ده. موږ نیوی لاس سره ورنی لرو. موږ تقریبا شپه او خوښ پاره یا په درس کله ده مخکې موږ هڅه په سفر سره ضرب وو. موږ البته مالوی ته هیڅ ډول خدمات نه درلو، مګر اوس به خوشاله سره دی ویل چې دا وان دولت سړي ته ورې ده. موږ خصه د کار څو چارو ده موږ د مالوین د فرادې شاو څنګه ته برابرې کو دي چې د زمکو د ورکې په بخه کې دي چې د فاطمانو د ورکې په بخه کې د ځنګړې خارګور چې په ولایتونو کې وته د پام کې نیول شوی څو د اوسې یعنی ویشو څه ویډیو ته البته دا موږ نور هم د وړ په حال کې چې دا باید نور هم دوی ته فاطمانو یاد ازنه کې دي چې څو په دې یو څو ژوند لري. موږ تازه تړونونه درول د ټولې ادارې سره چې مننه عبدالفتاح احمد زئی صاحب، ستاسو له ځواب ډیر زیاته مننه کوم چې دا چې هم خبرونه کړه سره ملګری وای. پر فیسبوک مو هم درنو کتونکو په همدې موضوع څو خپل بیلابل نظرونه پرې کړي راخلم. دلته یو څول ولم نصیب ګل له پکتیالی کې چې زموږ په ټولنه کې مالولان ته دولت سم پام نه دی کړی. دا ستاسو خبره د مخکې مودې دولت یو کاسو اورد چې وی وای چې پام کړی دی. دای وای چې ځکه په خپل وخت ورته ټاکل شي معاش نه رسیږي او په دولتي ځایونو کې هم ورسره ښه سلوک نه کوي.
خود دولت وایاند خبر مولګ مخې واوریده سې مولا نظری به له خوسته وای چې زاد یو معلول په توګه ویل شم ک دولت مولانو لپاره د زده کړو او کار زمينه برابر کړي دوی به د حکومت او ټولنې د اوګو بار نوي سید بیالی کې چې داسې معلولان شته چې په لوکس موټرو کې ګرځي خو ځینې بیا داسې هم دي چې درې وخته ډوډۍ نه لري نو توپیر نه یوازې د معلولان لپاره چې دروغ لپاره هم شته په فرانسه کې ځینې داسې خیریه ټولنې هم شته چې له معلولو کسانو سره مرسته کوي باز محمد عابد د همدې یا د همداسې یوې ټولنې مشر دی چې ګڼو معلولانو لپاره مصنوعي لاسونه پښې او دغه راز متحرک یا خوځنده څوکۍ هم برابرې کړي دي نو عابد صاحب راسره ملګری شوی دی خبرونه ته ښه راغلی ستاسې تجربه څه ده چې له معلولو سره د عامو خلکو چلن ټولنه کې څه ډول دی مننه زچې ګورم یا زچې ورسره مخامخ شوی ما د عامو خلکو چلن کو ور سره خده دومره د اندېخنی وزن دی البته دلته موږ دوه قسمه معلولین لرو یو دا چې د جنگ قربانیان دي یو دا چې په کورنیو کې مثلا مرزادي معلول پیدا کیږي یو یا دا چې د پولیو عمله معلول کیږي زما د معلوماتو لمخې دغه چې په کورنیو کې معلولین پیدا کیږي دا خو یو د په کورنۍ باندې بوجوي ور سره تنشيبي یو بل دیو ډیر سخت اومد لري مثلا چې دیو د کور نه بهرم یو ځای وګوري خو هغه سہولتونه ورته نه دي برابر شوي دغه معلولین د حکومت په چوکاټ کې هیڅ قسم مرات نه ورته په پام کې نیول ول شوي البته د جنگ قربانیانو ته د جنگ قربانیانو ته چې کوم ماشونه ټاکل شوي لکه اورور چې په فیسبوک کې کوم خبره کړې و هغه ماشونه هم ورته په سمته غنه ورکول کیږي په تاکلي وخت نه ورکول کیږي او احمد جی صاحب چې کله د زموږ خبره وکړه د غلطه په ننګرهار کې تیرو لسو کلونو رئیسی ورته یو خرګوټه دل شوی دی هغه اویزونه د دوی د جنگ د قربانیانو په لاسونو کې پاتې دي او بنگلې په نور خلکو کې واکا لبد امرغه احمد زو اوس نشه سره د ساس دی هغه ځوب نشي ویلای څنګه کې دی شي مثلا دغه کسان چې معذور وي بدني ستونزې لري په خپل کورنۍ او دغه ټولنه کې شاوخوا ځکه چې اوسېږي هغه چلن چې د خلکو له خوا د خپل خپلوان له خوا سره کې خشي څلار خوونه کومې لار چارې دي چې دغه لار کول شي خلکو ته لار خوونه وشي نو هر هغه څوک چې په بدن باندې روغ دی د باید په خپل روغ بدن باندې شکر وباسي او د دغه خلکو لاس نیوي وکي مثلا ک په کلی کور کې یو څوک دا چې مزور وي او هغه د ارمان لري چې د کور د سلور دیواله ونې بیرون هم دغه زیدې دلې وي نو کورنۍ ورته د وسایل نشي برابرولې په شاو خوا گاون کې یو څوک داسې خدای را پیدا کیږي چې د یو ویلچر واخلي او دته د سہولت ورکي البته زلسوی ډیر ضروری دی چې مثلا د دې خلکو په وړاندې وشي یعنی دته دا احساس ورنه کې چې تاسو سره زلسوی کوم خو زلسوی دی ور سره وشي نو بیا کې دې شي چې دا معلول قشر په ټولنه کې ځان تثبیت کړي کني اوس خو په دې حالت کې ډیر زیاته مننه باز محمد عابد ول جلال آباد سره خبره کولې نننې خبرونه مو همدومره ول ټول لیدونکو مننه کوم چې خپل نظرونه راستولي او له غوي هم مننه چې خبرونه کې سره ګډون لرو دا ول تاسو هم نننې مخمنه غوړې خبرونه مو هم ستاسو غږ کې پر همدې موضوع بس کې نو کولای شي وای وره یو ګډون پکې وکړي نو اوس لپاره چې هر شروي پولیسو ته مسپارو خو وخت